لکه په دغه حالاتو کې لکه د افغانستان اوسنی حالات شکر ډیر شه دي یعنی په هغه بد حالاتو کې په ترنګلي حالاتو کې دوی خپل سرمایه گذاری کوي کرکټ ته د کرکټ په برخه کې هغه خپل کوشش کړی دی دای څوک انټرنیشنل کرکټ ته ځي انډر 19 ته ځي هر څه ته ځي هغه باید لوبغاړو خپل استعداد د دوی خپله برخه کار کړی ده سرمایه گذاری کړی ده جمعه خان د کټوازي سینټر په استازیتوب له موږ سره له ده ځانګړې مننه کوو او له تاسې مننه کوو زیار باسئ کوشش کوئ کله چې زیار یو څوک باسي کوشش کوي هغه خامخا یو نتیجه ورکوي بې نتیجې هېڅ امکان هم نه لري چې یو څوک راځي کرکټ کوي د کورني مشکلات یې غورځولي اقتصادي مشکلات لري دی راځي اکیډمي ته دلته تمرینات ترسره کوي خامخا یو څوک ځینې جوړېږي د افغانستان په کرکټ کې تر ټولو بهترین زه دا نه وایم د سرمایهدار زوی کرکټر نه جوړېږي خو د سرمایهدار زوی لږ ناستانه وي او د غریب زوی سي هغه بیا زحمت زیات باسي ځکه هلته کور مشکلات ګوري د پلار مشکلات ګوري نو اکثره کرکټران زموږ د افغانستان د ټول د غریب زمان دا فکر دې څوک نه کوي زه غریب یم نو کرکټر نه سم جوړېدی ټول غریبان د انټرنیشنل کرکټران دي نو کوشش وکړئ کوشش هم وکړه هرومر به راځئ نو د افغانستان کرکټ بورډ د کورني کرکټ تر چتر لاندې موږ دلې دغه د انډر 16 دوه پړاو موږ کړي دي په 2006 او په 21 کې دا درېیم پړاو دی د موږ هدف دا دی چې دا په تلویزیون باندې دا لایو هغه زه اوس تر اوسه لا کنفرم نه ده ځکه موږ سپانسر پسې ګرځو سټایټل سپانسر پیدا کړو تورنمنټ خو بې له هغه هم کوو خو که چېرې سپانسر پیدا شي دا به نو بیا نور هم خوند وکړي چې دا تنکي ځوانان د تلویزیون په پرده راځي او دوی میچ کوي نو د دغه ټرایل د موږ هدف دا ده ځکه دلته یو داسې کورس ته لکه دولت امزی یعنې موږ دا نه وایو هغه هم لیول 3 کوچ ته جاوید نوري هم لیول 3 کوچ ته چې دولت امزی به غلط سلیکشن کوي هغه کې هېڅ خبره نشته بهترین کوچ ته ښه سلیکشن کوي په کرکټر پوهېږي د کرکټ نالج ورسره ده هغه د افغانستان یو ویار ده خو دا وجه ده چې موږ هغه خپل د اداري اصول دي ځکه خو د درېیم پړاو کې زه وینم چې ډېر فرق راغلی پکې څنګه کال په کال مونږ سیستم جوړو سیستم خواته روانې کوشش کوو چې اقدار داق ورکړو او شپه ورځ لګیا یې کوشش همدا کوي چې ښه ځوانانو ته چانس ورکړو تر څو چې د افغانستان نمایندګي وکړي د کټوازي صاحب نه مننه کوم چې داسې یو فرصت تاسو ته جوړ کړی ده ماشاءالله آوټډور انډور اکیډمي جیم هر څه تاسو ته میاد د دې لپاره چې تاسو وروځئ سم ټرین شئ نو ځانګړی مننه کوم د ټولو نه ماشاءالله ډېر زبردست ماحول یې جوړ کړی ده کرکټ لپاره فرق تاسو یې موږ وخت او تاسو وخت کې چې موږ مقایسه کوو ډېر زیات فرق دی موږ چمن وزیر کې خاور باندې کرکټ کوو اوبو به نه په یو دوه درې کیډبیکو باندې موږ ټول ټیم لوبه کوو اوس خو ماشاءالله هر یو کس ځان ته کیډبیک هم لري سامان هم لري وسایل هم لري کوچ ورته دلته یي ورسره کار کوي نو هغه وخت راغلی چې تاسو کوچ تاسو سره دلته کار کړی ده یا تاسو خپل قیمتي وخت دلته ورکړی نن یو ورځ چې تاسو موږ ته شو کوئ هغه خپل بیسک وړتیا شو کوئ تر څو چې موږ هم دغه جینې چې تاسو دغه جینې زده کړی په خپل وجود کې هغه موږ ته شو کوئ تر څو چې موږ هم حقدار ته ورکو صحیح ده په ښه ماحول کې به انشاءالله ترسره کړو څنګه چې موږ دا درې ورځې مسلسل لګیا یو ده آر اکیډمي ته ځو ماشاءالله ډسپلین وایز ټول ښه دي هر څه ښه دي کوشش به دا کوو چې نن هغه ډسپلین وساتو او خپل وړتیا دلته موږ ته شو کوئ صحیح ده نو ټولو ته ګډ لګ وایم که بالران دي که بیټسمنان دي که سپینر دي که وکټ کیپر دي انشاءالله ټولو نه ټرایل اخلو د څه کس به نه پاتې کیږي او تاسو هم د څه ډاډه خپل هغه ازموینه ورکړئ ګډ لګ ټولو ته خیر څخه ډیره زیاته مننه چې موږ تاسو اکاډمي ته رالو موږ تاسو ته وخت راکو نو له دې څخه ډیره زیاته مننه چې تاسو لپاره دومره زیات کار کوي دومره زیات زحمت کوي شاکر صاحب تاسو په خپله پیژنه زده د کابل د امیریت یعنی د تاسو امیر دی پوه شوې نو تاسو به کوشش کوئ چې په ښه ډسپلین سره لکه څرنګه زه یادونه درته وکړه هر یو په خپل ځای کې بالر په خپل ځای کې بیټسمن په خپل ځای کې رامخ کسی ورته او د کوچ صاحب د هدایاتو سره سم تاسو ټرای ورکوئ کوچ صاحب هم لیول 3 کوچ ده د افغانستان نیشنل کوچ ده د کرکټ بورډ کوچ ده نو انشاءالله یې د یو چا حق هم نه ضایع کوي پوه شوئ وایسته په مرسو چې مونږ نه چا ته وایس باندې کار په څو ده د ما شام زمونه وی ما بلر راځنه چې کې ما د ورکون لې په مونږه زم لای ها د ډوډۍ باندې سپینر دا کې چې کې نه نه شاته څه لای بیټسمنان بیټسمنان
Munazam. اول راوند بس پینران کې ښه بیا فاز بولران زبر د ټولو دي چې مخانه کې نه راځي چې خیره شروع راوند کیو بال کی بالر تھا دالک شو کالو نوتا لگیا دا کا یو کرنے لگے کل کی او ڈیر سپلر ڈیر میچورم دا ڈیر تھینک یو رازا زویا Thank you.